اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه احمد جوادي او په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته زه وایم چې تاسو به په اډوب فوټوشاپ کې سلیکټینګ ټول چې دی څنګه کار کوي ابرته ښایم دا د اډوب فوټوشاپ څلورم نمبر ویډیو ده د نه مخکې ویډیو کو تاسو نه کتلی نو هغه وګورئ راځئ چې فوټوشاپ اوپن کړو ملګرو ما فوټوشاپ مخکې نه کولو کړی دی چې تاسو ټیم ځای نشي دلته کې راځم لومبي چې کوم په ټولز دي پای کې موو ټول دی موو ټول څه کار کوي دا چې کله سلیکشن ټولز تاسو ته ښیم په هغې دوران کې به تاسو د موو ټول په خپله پته ولګي موو ټول دا دی ته یو ځای نه یو څیز بل ځای ته بوتل د کوم دی دا کار کوي راځئ د ټول نه چې کوم دی مخکې زه د سلیکشن ټول باندې چې کوم دی تاسو به چې کله راشئ په دې باندې تاسو کلیک کړئ تاسو ته به د دې نوم راشي او د دې کمانډ چې دی شارټ کی چې دا هغه ایم دی او ډایرکټ چې کله څوک به کله کار کوي نو چې کنټرول یا چې کوم دی صرف ایم باندې کلیک کړئ تاسو دا به اتوماتیک سلیکټ شي په دې باندې به تاسو په کله چې موس راولئ په لږ ایسار کې په یا به توغې او هغې نه پس نښې درته نو ټولز نو تاسو به په ریډ په موس چې کومه ریډ بټن د په هغې به کلیک کړئ تاسو به دا وښئ نو لومبي راځي ریکټینګولر مارکو ټول ته خو زه لومبي یو پکچر امپورټ کوم پکچر امپورټ کول کنټرول او چې دی د دې شارټ کی ده زه تصویر امپورټ کوم تصویر مې امپورټ کو د ما چې کوم دی ټول سلیکټ دی خو دلته کې به درته زه اوس د لیرز باره کې نورې هم یو څو خبرې وکړم چې کوم لیر تاسو ته ما ویلي چې دا ما سلیکټ کړه په دې کې اوس دننه چې دی د موو ټول دا کار دی چې اوس دا د دې یو ځای نه بل ځای ته موو کوم تاسو کتلی شئ موو ټول دی ته وایي دا ما سلیکشن وکړو دا د یو ځای نه بل ځای ته په دې باندې زه وړی شم دا موو ټول کار دی صحیح شو جي دویم چې دا کوم سلیکشن ما کړی دی دا زه واپس زم چې سلیکشن ختم شي نو زه به کنټرول ډي وهم دا سلیکشن ختم شو بس اوس دا نه موو کېږي صحیح شو جي اوس زما نه تصویر غلطۍ کې خراب شو زم چې دا واپس کو نه ریورټ کوم په دې به اپ 12 دا شارټ کی ده په دې باندې تاسو کلیک کړئ دا واپس چې کوم دی خپل زوړ حالت ته راشي اوس دویم چې یاره دا په دې کې د دې اوس اهمیت څه دی یا چې کوم دی د دې څه فیسیلیټي د سپیشالیټي سره په دې کې چې کله زه سلیکشن وکړم دا ما سلیکشن وکړو جي زه راځم دلته کې دی له زه یو برش سلیکټ کوم برش ټول سلیکټ کوم په دې کې زه کار کوم زه په دې کې زه څه کار کوم نو چې کله زه څه کار کوم دې کې به صرف په دې کې دننه کېږي په دې کې به دا دلته کې چې کوم بریکټ وي د کوم چې موږ په پښتو ژبه کې درمیان دا بریکټ وایو تاسو په سکرین باندې ښکاري به هم درمیانه دا بریکټ چې دی په دې باندې دا برش ټول چې دی دا غټیږي ورکوټ کېږي چې زه اوس په دې کې څه کار کوم صرف په دې کې دننه کېږي په سلیکشن ټول کې چې کوم ایریا ما سلیکټ کړی پای کې دننه کېږي بار ته نه کېږي صحیح شو جي زه واپس راځم موو ټول ته ملګرو اوس کو زه دلته کې کلیک کوم دا کنټرول ډي وهم دا انسلیکټ شو انسلیکټ نه پس تاسو کتلی شئ صرف په دې باندې راغی هم په دې یو لیر باندې کار وشو زه یم چې یاره نه زما تصویر دی په ځای پروت دی او زه په بل لیر کې کار وکړم نو دې دپاره به تاسو دلته کې چې کوم دی کنټرول جي ووهئ د دې به ډوپلیکیټ کریټ شي ډوپلیکیټ کړي زه واپس چې کوم دی اپ 12 کلیک کوم اب واپس خپل ځای ته راشي واپس چې کوم دی ریورټ شي صحیح شو جي اوس په دې کې چې د وخت نو دلته کې څه اپشن راځي اوس د دې څه مطلب دی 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 دا صرف په دې ټولو دپاره کار کوي خو بهرحال زه دا ویم چې دا ما کلیک کړه دلته مې یو سلیکشن وکړم سلیکشن کې خو دا مختلف قسم مخکې به کار کې راځي خو بهرحال تاسو دونه چې سلیکشن کې دننه کار کوي څه کوم ایریا سلیکټ کړم په دې کې دننه کار کوي اوس یو سلیکشن مې وکړو چې زه بل کومه دا یو غیبېږي چې یو سلیکشن مې وکړو اوس زه بل کوم خو دا بل غیبېږي نو زه چې کله دلته کې راشم په دې باندې کلیک کوم نو دا به زه ډبل ملټي سلیکشن کولی شم یو مې وکړو دوه سلیکشن مې وکړل درې مې وکړل دی او یا چې کوم دی یو سلیکشن د بل سره په دې یو ځای کېږي دا د دې سره چې کوم دی دواړه مې یو ځای کړل دا د دې سلیکشن شو کنټرول ډي وخم دا واپس ختموم اوس چې کوم دی د دې ټولز دا باره چې مطلب د یو په ځای درې څلور سلیکشن یې کولی شي صحیح شو جي اوس دا ورپسې چې کوم ټولز دي د دې کار څه دی چې کله ته د څونه ایریا چې کوم دی په دې کې ته کټ کې چې کومه سلیکټ دی نه مطلب دا ما اوږد کړی دی دا سلیکشن زم چې دی نه دا سلیکټ کټ شي د دې نه کټ شو صحیح شو جي لکه چې کله یو سلیکشن تا نه سیو شي بار شي په دې باندې دا
واپس راکمیږي او ورپسې دا چې کوم ټول دی په دې کې چې څونه دننه راغی اب دې کې دننه راځي دا به کټ کېږي نه دغه ټولز باره کې چې دي دا ټول چې کوم دی ما درې څلور سلیکشن وکړو اوس دا ټول چې دی کوم په دې کې چې څونه ایریا راله کټ کېږي چې څونه بار ایریا به نه کټ کېږي دننه ایریا به د دې نه کټ کېږي او په دې کې څه کمال دی په دې ټول کې په دې کې دا دی د دې دا چې کوم دننه ایریا په دې کې راله اب په دې کې باقي چې کوم ایریا به ختمېږي باقي چې څونه دا کراس کې به ختمېږي او په دې ټول کې دا څه کار دی چې کوم ایریا بهر ده لکه کوم ایریا چې دا بار ده اب ختمېږي دننه ایریا په دې کې دی خو ګورځي دا مې کلیک دوباره بیا راته وایم دا ایریا دا کوم چې بار ده دا به ختمېږي او په دې کې څه کمال دی چې کوم ایریا دننه راله اب په دې کې باقي چې دی دننه ایریا په دې کې باقي به ختمېږي او په دې کې به بار ایریا ختمېږي دننه دې کې به دننه پاتې کېږي په دې کې به بار پاتې کېږي صحیح شو جی په دې کې دوباره لاندې چې کوم د ټول لپاره یو شانته کې دی زه په دې باندې چې کوم دی دا الیپټیکل ټول مارکو ټول سلیکټ کوم په دې کې چې کوم دی دا یو ګول دایره په شان چې کوم دی دا یو سلیکشن شوی د تاسو کته شي دلته کې مرګرو دویم چې نه ملټي شي ملټي سلیکشنز وکم په دې باندې دا مختلف قسمه کار د فارغ خو چې تاسو د ټولز پته نو بیا مختلف قسمه ځګینو کې دا پروجیکټو کې دا تاسو استعمالول شي صحیح شو د قشان ته کې د دې شو ورپسې چې کوم دا سنگل رو مارک ټول دی په دې باندې کول شم دی خو ورځي ټول سلیکون ټول کالم کې مارک ټول با سګیږي بجی سنگل رو به جوړیږي دا کالم دی په دې بچ کم دی نیغ سلیک کی یو شو ته شي ورپسې بیا بل شو دا سلیکشن وشي په دا چې کوم دی دا کالم دی دا څه دی دا را دی را او شو ټول ورپسې منځ کې چې کوم دی چې دا ګول سلیکشن په دې کې چې کوم دا الیپټیکل ټول دی دننه ایریا چې کوم دی په دې کې بچو ورپسې چې کوم ډبل ټول دی دا ریکټنګل ټول دی په دې کې چې کوم ایریا ده دا مراله مختلف قسم سلیکشن په دې باندې کول شي ته چې د دې سلیکشن چې ما کم کړی دی د دې کاپی واخلم دا چې کوم دی دا واپس ان سلیکټ کم نو کنټرول ډی بو وي شو جی اوس ویم چې راځه په دې سلیکشنو کې کار کوم او دا ما سلیکشن واغسته خو زه ویم چې راځه په دې کې کار وکم نو په دې کې زه ساده لیر ما کریټ کړل ته راشه تاسو ساده لیر کریټ ا نیو لیر اوس چې زه کار کوم زه په دې کې س کټینګ کوم دې کې موو ټول داخلم نکی پولی وجه سره زما کم لیر سلیکټ دی زما دا لیر سلیکټ په دې لیر کې سنشته دی دا سری دا نشته مکمل خالی دی رنگ قدرې په دې کې نشته دی مکمل خالی دی خو چې کوم ټول زما سلیکټ هغه کې بدا کار کو زه مفهوم اوس ته کټینګ کیږي کنټرول زد وخم واپس په دې درجه چې دلته کې تاسو چې کنټرول زد یو پیرو وخه دا یو پیر چې کوم دی بیک لارجی او بیا کو کنټرول الټ زد وخه نه چې سونه پیر ته شاته بیک بوتلی شي نه بوتلی شي په دې کې صحیح شو جی او چې صورت نه خراب شي تاسو بس کوي ریورټ کوي بدل ته براشه واپس به دوباره خپل حالت تراشي ټول ارسبه واپس نه وشي زه په دې لیر مې کلیک دلته کې سلیکشن کوم په سلیکشن کې چې دی دا راغی زم چې را دې کې زه کلر فیل کم کلر فیل شو صحیح شو جی په کم کې شو په دې کې نه په دې کې شوی دی د ټولز د لیر د فیسیلیټي د سپیشلیټي د چیرې په کم کار کې د خو غوډه ځخه اټ کوم ټیک شو په خپل ځای باندې کنټرول ډی می والا صحیح شو جی واپس راغی خو اق سلیکشن شوی دی جی په کم لیر کې شوی دی کم چې موږ نیو لیر کریټ کړو په هغه کې شوی دغه شانتي مختلف قسمه د لیر استعمال دي خو زه به تاسو سټیپ بای سټیپ او پسې ویډیو کې به موږ چې کوم دی لاندې چې کوم دی کوم سلیکشن ټولز دی باره کې به خبره کوو ویډیو ډیر نوګ دوم په دې باندې پریکټیس وکړئ او سټیپ بای سټیپ ان شاء الله تعالی موږ ایڈوانس لیول ته ځو ویلایګو په بل ویډیو کې د الله پامان